بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو د پښتو شاعرۍ د پوئټری مثال دی ګلستان او یو باغ خوشام دی چې په دې کې هر یو شاعر چې دی هغه په مثال د ګل دی چې د هغه خپل یو رنګ دی او خپله خوشبوی ده نو د پښتو شاعرۍ په دې ګلستان کې یو ځانګړی بولو چې ځانګړی اهمیت او حیثیت لري هغه احمدین طالب دی د احمدین طالب د ژوند په اړه مونږ ډیر کم معلومات دي او صرف هغه معلومات دي چې هغه د هغه په دیوان باندې لیکلي شوي دي او هغه یا د هغه په شاعرۍ کې هغه خپل ځان باره کې څه ویلي دي او موږ ته رارسېدلي دي نو دغه معلومات دي دا ویډیو د احمدین طالب د ژوند او د هغه د شاعرۍ په اړه باندې ده نو اول به پکې معلوماتي یو څو خبرې د هغه په هکله باندې بیا به څه شعرونه وو نو احمدین طالب وو پخوانی شناغر اوسنۍ چرسده کې اوتمرزو کلي کې پیدا شوی او په کام باندې فرید خیل وو احمدین طالب ته یو سیلانی شاعر ویلی شي ځکه چې هغه په چرسده کې پیدا شوی وو د عمر ډېرې عیسۍ په سواد کې تیره کړې وه او بیا د هغې نه زیاته عیسۍ په صوابۍ کې تیره کړې وه په صوابۍ کې بیا هم په یو ځای باندې نه بلکې زیده کې پاتې شوی وو او بیا په مرغوز کلي کې پاتې شوی وو نو په دې وجه ورته یو سیلانی شاعر وایي او دا طالب چې دی نو دا د هغه تخلص دی احمدین نوم وو نو دا تخلص چې طالب یې ښه دی نو ولې یې ښه دی نو پخپله د دې خبرې جواب یې په خپل کتاب کې لیکلی دی چې دا ما ځکه یې ښه دی چې یو خو زه طالب یم زه چېرې دا دعوه نشم کولی چې زه عالم شوم نو زه به ټول عمر طالب یم طالب علم په طور باندې به ژوندی وم او دویمه چې کومه خبره ده نو هغه دا ده چې طالب ځوان وي نو چې کله ما خلک د طالب په نوم باندې یادوي نو هغوی په ذهن کې به په تصور کې به زما د ځوانۍ تصویر راځي نو په دې وجه باندې ښه اوس ټول عمر یې ناواده کړی تېر کړی و لکه هغه انمیرېډ و او په کتاب کې پخپله دا لیکلي شوي دي په مقدمه کې چې د هغه هلکانو طرف ته رحجان ډېر و نو دا په هغه باندې یو بلیم نه دی بلکې دا پخپله هم د هغه په شاعرۍ کې دي کنه څو سزا یې د هغې نه دا ثابت دي چې واده یې نه وکړې او هلکانو طرف ته یې رحجان لږ ډېر و په سواد کې چې احمدین طالب کوم وخت تېر کړی دی نو په لومړۍ زمانه کې چې دی د هغې سواد خلکو نه خوشحاله و چې سواد د خلکو نه خوشحاله و نو د هغې هغه بیان یې په دې ډول باندې کړی دی چې یو غزل دی آهو چشم پرې روم مې دې موندلې په خوارو او بازارو مې دې موندلې نه د دې غزل په اخیری شعر کې په مکته کې وایي زه طالب احمدین ځکه سواد کې خوښ یم چې وطن د خابرو مې دې موندلې خو چې کله بیا په اخره کې دې د سواد خلکو نه پدنې شته په هر څه خبر او خوفه شو او د الدنې کوچو نو بیا د هغه باره کې وایي هاي توبه مې شر سواد تیارانو نه هاي توبه مې شر سواد تیارانو نه په خپل کور غوړي عزت ته ملمنو نه او بیا چې کلاس وابای تر اغله نو زیده کلی کې چې پاتې شو نو دا شیر افضل خان نو یو سړی و هغه سره پاتې شو نو د شیر افضل خان په اکلا مندی وای نه رسیږي خان شیر افضل خان در چملې نواب سره را کوي مدام په جام د سپینې خولې شراب او بیا د هغې نه پس چې په مرغوز کې وخت تېر کړی و نو هغه یې صوبت خان استاد سره تېر کړی و او تاسو ته دا یادوي شخصیتي ثوابي کې ویډیو تاسو کتلی شئ هغې کې موږ صوبت خان استاد ذکر کړی دی چې صوبت خان استاد د پښتنو د پښتو د لومبي دور چې کوم سندرغاړي دي د هغې کې یو نامتو او وتلی سندرغاړی و چې د دلی د ریډیو سټېشن نه هم د پښتو سندرې ریکارډ کړې وي او بیا یې د پېښور د ریډیو سټېشن نه هم ریکارډ کړې وي او د ګلریز تبسم یو مشهور سندرغاړی چې دی چې په پی ټي وي کې براته او د بل سټیټ بادشاه وي نو دا هم دری صوبت خان استاد د کې خاندان سره تعلق لري نو صوبت خان استاد سره چې دی دلته کې پاتې شو نو دا هغه ډېر خوشاله و او تر اخره پورې خوشاله و شل کال دلته کې تیر کړو عمر اوس کې نو هغه پاګل باندې وایي یا شاګرد صادق و مزد خپل استاد یا شاګرد صادق و مزد خپل استاد یا زما شاګرد صوبت په صداقت ته او یا رضا احمدین زکه ډیر رضایم یا تی زه احمدین زکه ډیر رضایم چې شل کاله می صوبت کړه خدمت ته نو شل کاله پوری صوبت خان استاد چې دی احمدین طالب خدمت کړو او هغه ولا بیا د استاین هم کړی دا اوس یو څو شعرونه د احمدین طالب د احمد نه خو یو څو شعر دي چې رب اول دی بی ابتدا قدیم دی دا رب اول دی بی ابتدا قدیم دی دا هم اخر بی انتها رحیم دی دا او ذات صفات د تشبیه شریک نه پاک دی په واحد احد موصوف عظیم دی دا او په بلچا د احمدین بروسه نشته ورکوونکې د نعیم جخیم دی دا بیا غزل دی هغې کې وایي یاره ته مې څنګ ته راشه رقیب نه په مرض مې ته پوهېږې طبیب نه او ځکه زه د ملتانه د غمه جاړم چې رهبر مې خوا کې ناست دی حبیب نه او بې د عشقه که دیدار د یار موندې شوې نو دولتمند به جنتي و غریب نه او کارغزان خو یار غنو غول خوراک شو
غول خوراک شو غماز لری افت وینی غریب نا او احمدینه بخت نصیب د خدای غواړه احمدینه بخت نصیب د خدای غواړه مال او ملک د لاس لاړشی نصیب نا بل غزل کې وای زاغان باغ بربادوی او خزان لا زاغان باغ بربادوی او خزان لا بلبلان د غم جاړي توتیان لا او دومره غم د بلتانه را باندې راغی چې شوز مکه په ما تنگ اسمان لا او چې سرو شوندو سپین غاغه ته ګورم چې سرو شوندو سپین غاغه ته ګورم نو ملغلری تری شرمیږي مرجان لا او اشکای را باندې داسې چاري وکړي چې پردی را پورې خان دی خپلوان لا او زور د زړه زما طالب احمدین نو زور د زړه زما طالب احمدین نو خوریبار بزان مین کړم جانان لا او بل غزل کې وای چې همیش به د خپل شنا په سر ناست چې همیش به د خپل شنا په سر ناست اوس وینم د خپل ځایا در په در ناست او څوک چې کړي پخه واده د یارای ماتا نښتی نښکته که تمام عمر بې بر ناست او د نوړز غوندې چې تلې تا ته شاوي د نوړز غوندې چې تلې تا ته شاوي نه خپلېږي که دې سور وي په ځیګر ناست او تر سبا مه بلوه کافوري شمه تر سبا مه بلوه کافوري شمه بیا به بې تیرو تیاره کې بهر ناست او احمدینه اصیلان به دنیا کم دي احمدینه اصیلان به دنیا کم دي د کمسلو په هر کلي کې لښکر ناست د الله په امان.